like a year. كارينا امبرتوس من كولو یو بې وطنه ښځه ده چې په امریکا کې ژوند کوي. زه په داسې یو هیواد کې زیږیدلې یم چې اوس نور وجود نه لري. هغه په امریکا کې د شاوخوا 213,000 خلکو څخه یوه ده چې د هیڅ ځای تابعیت نه لري. اوس د امریکا د داخلي امنیت وزارت وایي چې د یو داسې کړنلارې د رامنځته کولو په لټه کې ده څو روښانه کړي چې بې وطني د کډوالۍ د موخو لپاره څه معنا لري. They've taken a huge دوی په دې هیواد کې زموږ په څیر خلکو د تشخیص په برخه کې یو لوی ګام پورته کړی دی. کارینا په کال 1988 کې د اوکراین په اودیسا کې زیږیدلې ده. زه د دوو مختلفو نژادونو څخه یم. زه نیمه ارمنۍ او نیمه اوکراینۍ یم، او دا یوه ستونزه وه. زما پلار د اوکراین په اودیسا کې د هغه د نژاد له امله په نښه کېدو. زما مور زما د پلار په ښار کې په نس کې ماشوم ځای کړ، ځکه چې د سړک په سر وهل شوې وه. د هغې کورنۍ کاناډا ته کډه شوه، بیا په کال 1996 کې امریکا ته ولاړه، چیرې چې د پناه غوښتنه رد شوه. خو هغه مهال په 1991 کال کې شوروي اتحاد ړنګ شو او اوکراین یو خپلواک هیواد شو. موږ د اوکراین سفارت ته ولاړو چې خپل پاسپورتونه او د سفر اسناد بیرته ترلاسه کړو. هغوی راته وویل چې موږ د اوکراینیانو په توګه نه پیژني. په امریکا کې بې هیواده خلک قانوني اسناد یا پیژندپاڼه نه لري چې وښیي چې دوی څوک دي یا د کوم ځای څخه راغلي دي. که څه هم ځینې ښایي د کرینا په څیر بې اعتباره تذکره ولري. په هغه وخت کې چې زما د هویت د ثابتولو لپاره یوازینی شی چې ما درلوده یوه زړه تذکره وه چې نور اعتبار یې نه درلود. ما یوازې زما د شوروي اتحاد د وخت تذکره او د هغې وخت منل شوې ترجمه درلوده. نور خلک هیڅ نه لري، او د دې له امله د دندې او د اوسېدو ځای په موندلو کې ستونزې لري. ځکه نو دوی په نامعلوم انتظار کې پاتې دي، خو په فزیکي توګه په امریکا کې دننه دي، او دا زموږ لپاره هیڅ معنا نه لري که د دې لپاره د حل لاره ونه لرو. د کورنۍ امنیت وزارت اعلان دا ژمنه کوي چې د بې وطنه خلکو سره د امریکا د ګرین کارت اخیستلو دپاره د اسنادو نمونې د تابعیت او مهاجرت افسرانو لخوا کارول کیدی شي. بې وطنه خلک بیرته خپلو هیوادونو ته لیږدول کیدی هم نشي، ځکه هغوی مشخصه هیواد نه لري او هیڅ نړیوال قانون نشته چې خلک دې ته اړتیا ولري چې په کوم ځانګړي هیواد کې تابعیت ولري. ځینې هیوادونه د تابعیت لرلو اجازه ورکوي که چیرې څوک هغه هیواد کې زیږیدلی وي، خو ځینې هیوادونه په اسانه تابعیت نه ورکوي. مهمه خبره دا ده چې ډیر خلک ډیر په اسانۍ بې هیواده کیدای شي. دا څرګنده نه ده چې د امریکا نوې پالیسي به ځینې بې وطنه خلکو ته اجازه ورکړي چې د حکومت لخوا صادر شوي د هویت کارتونه ترلاسه کړي یا په دې هیواد کې په قانوني توګه د کار کولو اجازه ولري او که نه. کرینا هیلمنه ده چې د کورنۍ امنیت وزارت سپارښتنې به بالاخره د هغې په څیر محدودو خلکو سره مرسته وکړي. برېښنا عمرخیله، د امریکا غږ، واشنګټن.